عربو نه مې نه کېږي خو تا نه مې ګیله ده دولت نه سړی د کعبې ورته رسوې یو دوه دي چې سرونه یې په پسو چړو پرې کې د څومره دلګانو سره یې سر ته رسوې یو دوه دي چې سرونه دې په پسو چړو پرې کې د څومره دلګانو سره یې سر ته رسوې یو نمبر مې تېر کړی دی او اوس درته سیده سیده شعرونه وایم او درنه ځمه یاره او دوه درې شعرونه دوه شعرونه چې بازار به یې د کلي او بانډې نه خونړی وي رنګین مازدیګری به یې د شپې نه خونړی وي ولس که یې هم داسې د غفلت په خوب وده وي په سوات پر روان سیلاب د دې نه خونړی وي مننه ولس که یې هم داسې د غفلت په خوب وده وي په سوات پر روان سیلاب د دې نه خونړی وي ما تورې نه نیزې مه ډاله او زغرې راوباسه پښتونه مه پردي جنګ له لښکرې راوباسه الله درله د سرو سپینو نه ډک وطن درکړی تکړه شه د دې غره نه ملغلرې راوباسه دنیا سپوږمۍ ته وخته اوس لمر ته لاره ګوري ته کښېنه په خبرو کې خبرې راوباسه دنیا سپوږمۍ ته وخته اوس لمر ته لاره ګوري مننه یاره ته کښېنه په خبرو کې خبرې راوباسه د ښاره چې درغلی وم بنګړي مې ودروړي د کلي نه راغلی ګورګورې راوباسه خرڅې په یوه مې په لس واغستې ما خپلې خبرې واپس واغستې ما ته چا ګلونه هم نیولي خو تا نه مې دا خاورې په قص واغستې زړه څنګه جګ جوړ مې یار له ورکړلې بېرته مې تې څنګه تس نس واغستې او دغه څو شعرونه درته نور وایم چې څه نوم دی رمضان ته یاره دغه غزل ډالۍ دی دا راباندې وختي حمزه درې دغه غزل ډالۍ وي چې نه پکې ورځ بې خطرې ده او نه شپه لالیا څه درته وکړمه دوران وطن قصه لالیا څنګه درته ووایم چې څنګه یم څومره یم خوشحاله پکې بس د خبرو نه مې واخله اندازه لالیا د دې ولس نه مې امید د انقلاب ختم دی سره د واړو تکبیرونو ترې وزه لالیا منیر شاکره تا د خپلې برخې کار وکړو خو ما په ټپه ویښ نه کړه تا په کلمه لالیا ویل یې منیره ستا قیسې ډېرې دي نیمه شپه ده زه درنه لاړم ستا هم په مخه ښه لالیا داسې ښه دی دیدن قات نه پوهېږي زړه میرات چرته تا او چرته زه چرته زهر چرته شات ای د سروې نه اوږدې شو مې سټ در پسې مات ښکلې سترګې دې په مخ دوه سجدې د یو رکات زه سبا له خیره ځم وبه نشي ملاقات هر دویم لفظ د جو د بونیرې که د سوات د زویي په زمري مرګ د ګیدړو سپو خیرات تا سره ګیدړ سینګې او د منیر سره جنات پیغله پښتنه واوره غوږ کې د قیصه واوره خط چنغول ته څه لیکي خال پکې د زړه لیکي زه له خیره ښه یمه سم د مور او پلار دي ورونه د خدای ښه ساته ښه مې تابعدار دي خویندې دي هوښیارې دي شکر دی په لارې دي هېڅ ارمانې مه کوه کله یې زړې لارې دي غم زما بېغمه شه یمه دې په تمه شه هغسې مین اوسه یاره مطمئن اوسه غنې په دیوال ساتم ستا د عزت خیال ساتم سپین په سور نور دا تور ویښته که د کلي کور غمونه مه که زه در سره یم زړه ښه که مسافري په نره وکه زه پښتنه یم په نامه دې ناسته یم مشر په فرمایش دغه دوه درې شعرونه چې سترګې راوورېدې زړونه مات شو لکه بنګړي د چا لوزونه مات شو د شرابیانو مرابیانو جنګو څه ګیلاسونه میلاسونه مات شو دا لیونی هلک را وګرځوئ د جینکو پسې سټونه مات شو
یا په ځوانۍ د ځانه ورکه الله دې زور د زړه وبکه و د بنګلي د سره لکه ګولې په وار که جینکۍ اوبوله ځینه ګولیا په وار که جینکۍ اوبوله ځینه زړونه یې ډک وي د خفګانه وینې یې څاڅي له ارمانه په بنګو یاد میرزا خانه وچلمه راواله او خماریان راغلي دینه چلمه راواله خماریان راغلي دینه څنګه ونچو دې څنګه زړه وې کاڼې د اوسپنې د غره وې په ناوګۍ کې وبنوې و د میمونۍ د وینو راغلل سیلابونه د میمونۍ د وینو راغلل سیلابونه زړه دې خالي مشه د غمه ځواني دې توی شه بې موسمه په ایمان خوار شي شیرالمه و د تماکو په پاڼه چا کړي مرګونه د تماکو په پاڼه چا کړي مرګونه په خوله یې مسلسل دعا ده والله که ټکی وارخطا ده مورې د ځان سره لګیا ده رامداد د تېښتې سړی نه دی مړه به وینا و رامداد د تېښتې سړی نه دی مړه به وینا دروغ دروغ رښتیا رښتیا وي غیراتي خلک خلک ستایي یا چې پیغلې لا دا سندرې وایې و د باغ منیر د جرمنۍ ټقا راځي د باغ منیر د جرمنۍ ټقا راځي او جاړي میمونۍ چې ما بنا الا لا وینا سرې منګولې وار په وار وکې وجړه کا وینا جاړې میمونۍ چې ما بنا یو غزل درته وایم ستا د محبوب کړې وینا نه مني جهل د علم رڼا نه مني ربه د وینا تر حده پاتې ده ربه چې ستا نه مني تا نه مني هر چا نه به ښه پاخه لیکل اخلې نن کړې خبره سبا نه مني زه ورسره هم دروغجن شوی یم دا بېلارې خلک رښتیا نه مني څه په زورورو اوړېدلی یم ما باندې ځان مني خو ما نه مني یو منیر یوه جبه او یو انکار نه مني چې نه مني بیا نه مني د خدای په رحم به جنت ته ځمه که په عمل شو نو قابل نه یمه ما نه د مکر جړه چرته کېږي زه سمولا طارق جمیل نه یمه ډېره مینه او ډېره مننه نظم بیا نه وایم دغه یو نظم دې ملګرو په دغه باندې وایم چې مین د مور په غېږه کې سر یې خیلی لګیا دی وایم ښه دا د دې ملګرو فرمایش دی چې مین د مور په غېږه کې سر یې خیلی لګیا دی په زړه کې په خندا دی او په ټوکو کې رښتیا دی ستا خوښه زما خوښه ده خو خپله درته وایم که داسې دې ونه پېژنده بله درته وایم ګودر د جینکو ډک وي خو دنګه پکې ګوره په کړوړه شهزادګۍ په خوی ملنګه پکې ګوره جامې به د امزولو د جامو نه قیمتي وي پوره په پوره 12 به د یو مړوند بنګړي وي دا توره شپه باڼه به یې د ورځې غوندې ښکاري د سترګو په دې تور کې به یې وریځې غوندې ښکاري پرېښودې به یې سترګو له کږې وږې لکۍ وي شین خال به یې ایښودی خاص د وروځو په بلۍ وي په شونډو به یې خپله قدرتي سرخي ښکارېږي له ډېرې نازکتیا یې اننګي سرخي ښکارېږي که لاس دې ورله ورکړو نو لاسونه یې اوبه دي ویښته که یې چرې ښکاري نو نري غونته کې سره دي د ځمکې په سر ګرځي خو جوړې دي خدای ګو خبرې که یې کولې نو سندرې دي خدای ګو تنده یې داسې روم دی چې انسان پکې ښکارېږي سپین مخې آینه د ټول جهان پکې ښکارېږي که دنګې دي خو داسې د چینار برابر نه دي دا نورې جینکۍ یې د پیزار برابر نه دي
پخلو کې منګي ساره نو دوه به یې په سر وي درنه باچاخانه سرلو پټه به یې په سر وي بس ما د دې او دا زما په نوم کا او راځه که خوښه دې شوه کورې را معلوم کا او راځه زما او ستا نه نشي خو چا نورو ته به وایم سپوږمۍ به پې جرګه کړم او ستورو ته به وایم رباب به پسې وټنګوم ربار به پسې ګورم مالداره دي نو څوک نه څوک مالدار به پسې ګورم څوک یار به پسې ګورم خو لار به پسې ګورم که نه کېده نو داسې بې واده ښه یمه مورې خوبونه دي او وینم به یې وده ښه یمه مورې زما نه نشي نورې نه شونډې سرې نه سترګې تورې بیا که زما زړګي ته ګورې ما له واده مه کوه مورې